او دا چې سندري او تري او تري مې خوکي دي زه سندره بولې خاپېرې خپل کړې یاما بس را خرما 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 د کور روکا کور ته راځه بی دې ما بدنام وینا د زلفو تارو او تارو او تار مې اوبو یوړو غم شریکا یارا نسا گودرونا او اید شنگلی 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 خستا اولوسا دستا دا پارسو مصری در تا گوغا جانان می زیلی او زیلی او زیلی دزر پیکلی لکن اختر پچر لی دوز مکیل زاما تا پسی می دیر جڑلی دی جانانا در غلی می پڑسی دلی دی جانانا تا پسی می دیر جڑلی دی جانانا درغلی میں پڑ سے دلے دی جانا دیرہ زیادہ مرانا کوم عمل کرو اشتیا خبر دادا ارزت خوشحال شما دا استاز که زمانگا پا کلتوری کالی بانی دا غزی خیسته وی دیو سر بخپل گاڑی کی باقی دا رباب پروت وی دا رباب دا د ګډوري سرمن نه ده دا د توت وچه تنه نه ده دا زما کلتور دی دا زما آهنګ دی دا زما تاریخ دی